سپک خویونه کوي سپک ګرځېږي ته سپک خویونه کوي سپک ګرځېږي زه درون سړی او لکه غار رقیبا کنه ما بېزه ته کوه غریبې به یا بوده کې بون دغه دوه چې نه وه بیا شاعري نه کې د رقیب ته غریبې پورې وړي راشا جوړي شا چې لګر نه کینه په قرار رقیبا بچو چې لګ آ کنه ووره شا چې بیا بو خپل ار پسې وژاړي ګلمخیا په کمال چې خاورې خپل واړوي او بیا بو جوړي بیا بیا پیدا نه کوي مې ته بو کوه کې دوا شروع نه دا غزل نه دوا درې شروع نه دي چې ته چې مخرنه په بل اړوي ته چې مخرنه په بل اړوي د زړه غوښه مې ګوګل اړوي چې ډېر وختونه به تیر شوي وي زړګیا ډېر وختونه به تیر شوي وي زړګیا یار رقیب چې د مې په لاړوي رقیب پکې وسو وسو جی چې عاشقان چې چرته وي خپای مکه عاشقان چې چرته وي خپای مکړي رقیبان خو دې را کبل واړوي آ مانا نه چې بیا بخپلر پښې وژاړې ګل مخیا بیا بخپلر پسې وژاړې ګل مخیا په کمال چې خاورې خپل واړوي چې بیا بو خپلر پسې وژاړې ګل مخیا په کمال چې خاورې خپل واړوي بیا بو جوړې بیا بیا پیدا نه کوي چې لګر نه کینه په قرار رقیبا بچو چې لګ آ کنه ووره چې لګر نه کینه په قرار رقیبا سار دنې ولا کټې پار رقیبا لګر نه کینه په قرار رقیبا سار دنې ولا کټې پار رقیبا تسپک خویونه کوي سپک ګرځېږي ته سپک خویونه کوي سپک ګرځېږي زه درون سړی او لکه غار رقیبا کنه ما بېزه ته کوه ته سپک خویونه کوي سپک ګرځېږي زه درون سړی او لکه غار رقیبا مننه چې د لیونی خویونه بیا ونه کې چنیوال صاحب د لیونی خویونه بیا ونه کې کني زو موت بو دې کو سار رقیبا مننه چې دا یو دا د تو غژونه بل د سار وګورا د تو غژونه بل د سار وګورا د تو غژونه بل د سار وګورا ته خو له داش لکه خار رقیبا د تو غژونه بل د سار وګورا ته خو له داش لکه خار رقیبا دزل می مخته دزل می بلکل صبر نور نشي د زلمي بلکل صبر نور نشي سخ مې روغواله د تکار رقیبا کمال دی اوس کې په غوسه کړه یو کمال دی اوس کې په غوسه کړه یو اوس دی ګلې نه منه دی پلا اوس دی ګلې نه منه دی پلا رقیبا کمال دی اوس کې په غوسه کړه یو ګلې دی نه منه دی پلا رقیبا کمال دی اوس کې په غوسه کړه یو ګلې دی نه منه دی پلا رقیبا چې تک د مینې په چک پوسټ کې عاشقان تنګي کمال دی مینې غاس مګلر د پکا چال یارو سی